د بریګیډ کمانډر میرعلی په مشرۍ کې د ایم این ای مفتی مصباح الدین او د میرعلی د مشرانو ترمن جرګه کې په سیمه کې د روانو پرمختیایي پروژو د بشپړېدو په اړه خبرې شوې. مومندو کې علم ټول دپاره تر کمپاین لاندې د امنیتي ځواکونو په هڅو 3355 هلکان او 1130 جینکیان اسکولونو ته داخلې شوي. د کازامه د خیلو له مشرانو سره په کتنه کې بریګیډ کمانډر دوسلی په سیمه کې د امنیت او د خلکو د ستونزو د حل په اړه خبرې اترې کړې. په طبي سر کې کمانډینګ افیسر د شاوخوا کلیو څخه دوره کړې او د ځایي خلکو سره یې ولیدل. د برټانی سب ډیویژن مستی خیلو سیمه کې د اسلامي علم او آګاهۍ د ودې لپاره منعقد شوي کویز مقابله کې مقامي کمانډینګ افیسر د مختلفو مدرسې طالب علمانو ته چې غوره کارکردګي ښودلې وه انعامونه ورکړي. دیر په جامبټۍ سیمه کې مقامي وینګ کمانډر د ضلعي ځنګلاتو افسر سره ملاقات کړی. امنیتي ځواکونو د تیرا په باغ سیمه کې مستحقو خلکو کې راشن او نور ضروري توکي ویشلي. په وانا کې پوځي چارواکو د زراعتو د ودې او په سیمه کې د محصولاتو د زیاتوالي لپاره د اقداماتو په اړه د محکمې زراعت له چارواکو سره ملاقات کړی.